Bismillahir Rahmanir Rahim. Dear students, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Umeed laram che tol mashuman ba khabar abari aw de jun pajamo ki bai. Anda che kam zaman na nay topic te da re chapter number 3 dynamics last topic te. Che aga de zaman sara application of centripetal force. De din che kam uran de lecture ma upload kada no pagi ke manga centripetal force discuss kada uchida. هغه فورس چې هغه یو ابجکټ یا یو باډي په سرکولر فاد کې په موشن باندې مجبور کوي دغه فورس څنګه سنتریفیټل فورس وایو نو د دې زمونږ سره په ډیلی لایف کې یو سو اپلیکیشنز دي نو دلته موږ مین دوه اپلیکیشن وایو چې یو زمونږ سره بانکینګ اپ روډز او دویم چې کوم دی زمونږ سره سنتریفیوج دی او بانکینګ اپ روډ چې کوم دی په عام نارمل حالاتو کې چې کله باران نه شوي ډرای ویدر نو کله چې تاسو ګورئ نو دا گاڑی چې کله په دې مول کې زیو دا مول لالي نو په دې مول کې ایکچولی دا زمون سره دا ښکاری چې دا د سرکل یو پارت دی دا مول چې کوم دی نو دا زمون سره کاری نو دا غلطم زمون سره په دې مول کې دی گاڑی ته سنتریفیټل فورس ضرورت دی چې دا په دې مول کې سرکولر چې کوم هاف سرکولر موشن دی هغه فرپام کې اوس چې کله زمون سره باران نه یا سایلی ڈراپس نه پدی روډ باندې نو دا کم فریکشن چې دی د ټایرز او د روډ په مینس کې نو دا چې کم سنتریفیټل فورس ته ریکوایرډ نو هغه د گاڑی تر فریکشن فورس ور کوي خو که پرس که دا ابجکټ چې کم دی یا دا گاڑی چې کله په های سپیډ سره موشن کوي نو بیا که پرس که دا بینکینګ اپ روډ نه نو دا گاڑی به بالکل سلاید کیږي سکیډینګ به کوي او نیغ وځي دا مول بند رالی د ریمول نه به داسې د ځي او په شړه به ځي یا که پرس که په هغې کې چېرته لاندې ګړنګ یا لاندې نه کړي نو د هغې نه به ښکته لویږي نو د دې پرابلم د اوورکم کولو دپاره بینکینګ اپ روډ چې کوم دی دا یو اپلیکیشن دی د سنتریفیټل فورس دا ضروري دی نو سنتریفیټل فورس بینکینګ اپ روډ څه ته وایو نو په دې کې ایکچولي څه کیږي چې د اکسټرا پروټیکشن دپاره یا د اکسټرا چې کوم سنتریفیټل فورس ته چې هغه په ښه طریقه باندې زموږ سره ریکوایرډ شي نو د لیول آف آوټر ایج آف د روډ از کیپټ سلایټلی هایر دین د انر سایډ ایټ ا کرف که پرس که دا زموږ سره یوه کرف ده په دې کې پرس که دا داسې چل کیږي دا به تاسو په دې عام روډونو په غاړه باندې هم تاسو داسې محسوسه کړئ چې د دې دا کف دا سایډ چې کوم دی نو دا داسې کړی د دې دا سایډ چې کوم دی دا بری دا بهر سایډ د روډ او دا دننه سایډ چې کوم دی دا خکته نو دسی انکلاین شانتی تیر شي وس د دې فائدہ سره د دې فائدہ دار پاس ک په دې باندې د زمون سره روډ دی سیدا دا غ بینکینګ دی دې ته موږ بینکینګ اپ روډ وایو پرس ک په دې باندې زما سره یو گاړه روان دی زبو هم پرس ک دا زما سره گاړه دی او دا په دې باندې موشن کوي وس د دې بینکینګ اپ روډ دا فائدہ را چې زمون سره کم د دې ابجکټ دا ماست نو دا زمون سره ډاون ورلډ او په دې ټیم کې ډاون ورلډ ام جی ډبلیو دا سیدی او په دې ټیم کې چې دا کم روډ دی نو د دې نارمل فورس واپس پر ابجکټ چې کم اکشن کوي نو هغه په دې ډایرکشن کې دی هغه برابر دی د اف ان اوس که تاسو وګورئ د نیوټن ترلا په هغې کې موږ ویلو چې د موږ سره د ویټ او د اف ان چې کوم دی د یو بل ته اکشن او ریاکشن دی نو اکچولی څه کیږي اکچولی فزیکس دلته دا دی چې زموږ سره د ویټ چې کوم دی دا په دوو کمپوننټس کې ډیوایډ شي یو کمپوننت چې کوم دی دا دی او بل کمپوننت دی زموږ سره دای دا یو کم کمپوننت چې دی نو دا د اف ان چې کوم دی د اکشن او ریاکشن شي په دې ځای کې دا یو کمپوننت پاتې کیږي دا کمپوننت چې د ویټ دی دا په دې ډایرکشن کې دغه کمپوننت دا ویټ چې کوم دی نو دا ریکوایرډ سنتریفیټل فورس چې کوم دی دا موږ لا راکوي نو د دې د وجې نه په دې مول کې دا گاړی که تیز هم لاړ شي نو هغه ته سنتریفیټل فورس چې کوم ریکوایرډ دی هغه ورته اچیو کیږي حاصلیږي د دې بینکینګ اپ روډ د وجې نه دا خو له دې شاته فزیک شو اکثر به تاسو چې کوم ریسینګ والا کار ځي نو د هغې چې کله مول مولونه یا کم کف چې راغلي هغه تاسو ته وګورئ نو په هغې کې دا بینکینګ ډېر زیات استعمال شوی هغه بالکل داسې بینک کړی په دې په سکرین به تاسو ته را پکچر ښکاري په دې کې تاسو ښه کلیر لیکتی شئ دا کم روډ چې دی نو دا داسې بالکل بینک شوی دی چې کله دې کې دا بینکینګ شوی نو اوس د دې فایده هم دقه ده چې دا ریسینګ کار چې کوم دی د هغې سپیډ ډېر زیات سوی نو چې کله
د مور ته ورشي نو په دې کې دا سکټ کیږي نه سلایډ کیږي نه بلکې ښه په اسانه باندې دا مور رالی ځکه دلته چې کوم سینټریفیوټل فورس ریکوایرډ دی هغه ورته هم دغه بینکنګ چې کوم دی دا ورته اچیو کوي هغه ورته ریکوایرډ دی نو هغه ورته حاصلوي. دویم نمبر چې کوم زموږ سره اپلیکیشن دی هغه دی سینټریفیوج. سینټریفیوج زموږ سره دا یو ډیوایس دی چې ا ډیوایس دیټ سپریټس substance is suspended in a liquid by rotating at high speed on the basis of their densities. Centrifuge da zaman sar yo ha device te che da pa yo liquid ki da si substance che da pa de liquid ki zaman sar suspended hi hal shwi pa ki muallaqi da particle da zarrat da de liquid na juda kai pa high rotation sara kala che da liquid pa high speed sar rotate ki او د دې بنیاد د دې بیسیس سره د دې بیسیس زمون سره دا دی چې دا دغه پارټیکل چې کوم دی د دې ډینسټی چې کوم دا زمون سره سیم نه وي چې د کم ډینسټی زمون سره کمي سلایټ لایټ پارټیکل زی نو هغه د ایکسس اپ روټیشن ته نږدې پاتې کیږي رایوځي شي او هغه یو چم جوړ کی نو هغه ځان نشي او کم چې ډینسټی سی وای نو هغه د کنټینر دیوال ته نږدې اخوازي چې څومره ډینسټی سی واکیږي نو دا چې کوم لیر دی هغه به اخواکیږي د ایکسس اف روټیشن نه اکثر چې کوم دی دا په لیب کم چې زمون سره په هسپتال کې لیبز دي باغې چې کوم پیتالوجیست دی هغه استعمالوي د مختلف ټیسټونو دپاره پرس کې تاسو د یونی ټیسټ کوئ او د هغې نه ته آر بی سی یا ډبلیو بی سی دی کې نو د هغې دپاره هم دغه مشین استعمالیږي یا که تاسو پی آر پی کتلي نو هغې کې زمون سره پلیټ لیټ رچ پلازما وي دغه پلازما چې په کم کې زمون سره پلیټ لسی چې کله د یو بل نه دا کمپوننت سپریټ کوي نو هم په سینټریفیوج کې دي نو دا زمون سره ایکچولی څه کوي دا په دې لیکویډ کې چې دا کم حل شوي پارټیکل دي دغه پارټیکل د یو بل نه جدا کوي. اوس د سینټریفیوج زمون سره بیا دلته دوه پردر نو سب اپلیکیشن دی د سینټریفیوج چې یو زمون سره سپریټر دی یو دی واشنګ مشین ډرایر. سپریټر چې کوم دی دا زمون سره هغه سینټریفیوج دی یو هغه ډیوایس دی چې دا ملک چې کوم دی په دې کې پارټیکل دی یو بل نه جدا کوي. ملک زمون سره د کریم نه او د سکم ملک د هغې نه جوړ شوی چې په دې کې زمون سره لایټر پارټیکل هم وي او هیوی پارټیکل هم وي. زمون سره کریم چې کوم دی او سکم په عام ژوند کې تاسو وګورئ نو کریم چې کوم دی موږ ورته په عامه پښتو کې ملایي وایو یا د ملایي چې دی کله لرې کې شودو ته یا دغه ملک ته بیا سکیمډ ملک وایي. نو اوس دا کومه ملایي چې ده نو د دې ډینسټي سیوا ده او دا کم عام شوده چې پاتې شي د ملایي نه بغیر د هغې ډینسټي کمه ده. دا به هم تاسو ته په دې سکرین باندې دا پکچر ښکاري کله چې دا د ایکسس اف روټیشن نه چې کله دا ملک منګه روټیټ کو په های سپیډ سره نو دا لایټر چې کوم ملک دی نو دا د ایکسس اف روټیشن ته نږدې رایوځي شي او دا کم کریم چې دی نو دا غاړو ته راشي نو په اسانه باندې بیا تاسو د دې ملک نه دا کریم جدا کولی شئ. دویم نمبر چې کوم دی زمون سره د سینټریفیوج چې کوم سب اپلیکیشن دی هغه دی واشنګ مشین ډرایر. واشنګ مشین ډرایر چې کوم دی نن سبا ډېر زیات په کورونو کې استعمالیږي په دې کې دننه یو سلینډر او د سلینډر دا کم وال شینو دا سوري ایکچولی څه کیږي کله چې لمدې کپړې هغه ته دغه ډرایر ته ورواچي دغه ډرایر چې کوم دی دا په های سپیډ سره دا کلاس چې کوم دی دا روټیټ کی روټیشن د وجې نه پدې کې چې دا کوم واټر پارټیکل دی نو دا د دې کلاس نوزي او لاړ شي د سلینډر دیوال طرف ته اوس دغه سوري دی نو چې سوري دی نو دا الټا ډرین شي الټا کلیکټ شي او اخو بیا دا غي نوزي نو په لټ ټیم کې زمونږ سره دا کوم لمدې کپړې چې دا او چې ګدام زمون سره په ډېلی لایف کې یو ښه اگزامپل دی یو انوینشن دی چې دا زمون سره د سینټریفیوټل فورس اپلیکیشن دی.